سلام ستړي مشه په موکړې د نن ورځې وو مهمو خبرونو ته حکمتیار هیواد کې دی ویبلې احتمالي جګړې خبردارای ورکړ. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار هیواد کې دی ویبلې احتمالي جګړې په اړه خبردارای ورکړ. حکمتیار ویلې له افغانستان څخه د بارنۍ ځواکونو له وتلو سره هممهاله ځینو کسانو بیا ملیشه جوړونې ته مخه کړې ده. پر خلکو وسلې وشي او په دې ډول د بلې جګړې لپاره چمتووالی نیسي. حکمتیار په قدر کې د سولې مذاکراتو په برخه کې رامنځته شوي پرمختګ ته خوشبین دی او وایي روانه جګړه باید د خبرو له لارې پای ته ورسول شي او ټول لوري دې په مذاکراتو تمرکز زیات کړي. مایک پامپیو وایي که جګړې دوام کوي نو مذاکرات به پایله ونه لري. امریکا وایي د تاوتریخوالي له وجې سره هممهاله روان مذاکرات بې پایلې دي. د امریکا د بارنیو چارو وزیر مایک پامپیو د افغان سولې په اړه په تازه څرګندونو کې ویلي په افغانستان کې د تاوتریخوالي اوسنۍ کچه د منلو نه ده. نوموړي ویلي اوس په افغانستان کې تاوتریخوالی اوج ته رسېدلی داسې مهال چې په دوحه کې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ مذاکرات روان دي. ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د طالب بندیانو په خوشي کولو پښیمانه نه یم، هدف مو سوله وه. د ملي مسالې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي چې د سولې لپاره به ټولې هڅې کوي او د دې تمه لري چې وکړه شي په افغانستان کې د جګړې په ختمولو کې د ده حادثې پایلې ولري. نوموړي ویلي د ملي مسالې عالي شورا له رهبرۍ او نورو اړوندو چارو د شخصي ګټې هیڅ راز موخه نه لري. بل خوا طالبان وایي امریکایي ځواکونو د هوکړې پر خلاف پر دوی بریدونه کړي. وسلوال طالبان وایي امریکایي ځواکونو د دوی هوکړې پر خلاف د دوی پر مرکزونو هوایي بریدونه کړي دي. د وسلوالو طالبانو له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د امریکا هوایي ځواکونو په نادالي ولسوالۍ کې د دوی پر مرکزونو او د ملکي وګړو پر کورونو هوایي بریدونه کړي چې 14 کسه پکې وژل شوي دي. وسلوالو طالبانو ویلي چې د امریکایي ځواکونو دغه ډول بریدونه به د طالبانو غبرګون له ځان سره ولري او د دوام په صورت کې به وضعیت لا ترینګلی کړي. ولسمشر غني طالبانو ته وایي جدي مذاکرات کول ورباندې مه ډارېږئ. ولسمشر غني نن د ملي مسالې د عالي شورا په افتتاحیه غونډه کې ویلي چې طالبان باید ورباندې ته غاړه کېږدي او نور د افغانانو له وژلو لاس واخلي. نوموړي زیاته کړې چې افغان حکومت د سولې راتګ لپاره سختې پریکړې کړې دي او د اړتیا په وخت کې له نورو ورته پریکړو هم مخ نه ګرځوي. هغه ویلي افغانستان نه دوامداره دښمن لري او نه دوامداره دوست، خو دوامداره ګټې ورته ډېرې مهمې دي او د دې لپاره چې د نورو جنجالونو پر افغانان ونه تپل شي پکار ده چې له پاکستان او ایران سره په واضحه توګه خبرې اترې وشي. نوموړي طالبانو ته د خپلو پیغامونو په ترڅ کې ویلي لکه څنګه چې افغانان د دوی د ټولنې د واقعیت په توګه منلې دي پکار ده چې دوی هم د افغانستان واقعیتونه درک کړي. حامد کرزی وایي د سولې د راتګ لپاره له ټولو حاسو هر اړخیز ملاتړ کوم. د جګړو له پای ته رسولو سره به سم افغان په رښتینې توګه د خپل هیواد د وږې په لاس کې واخلي. پخواني ولسمشر حامد کرزی نن د ملي مسالې عالي شورا په لومړنۍ غونډه کې د خبرو پر مهال وویل افغانان سوله غواړي او دا هیله یې باید پوره شي. د نیوز پرېس چینل لیدونکو دا د نن ورځ لنډ او مهم خبرونه چې مو اورېدل، تر بیا ښې چرې، الله مو مل.